السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. فرندن به مونږه دریم نمبر کلاس اخلو. ما قبل چې کوم کلاسونه تیر شو په هغه کې په الف باندې زبر او زیر او د الف خبره تیر شو. هغه کلاسونه په دې چینل باندې موجود دي. که تاسو زمونږ چینل نوی سبسکرایب کړئ زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل بټن آن کړئ چې دغه شان دی ویډیوګان نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت باندې ملاويږي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف أو ب بو ت تو س سو جيم جو ح حو خ خو دال دو زال زو ر رو ز زو سين سو شين شو سواد پیسو دوات پیدو توی پیتو زوی پیزو عین فیغو غین فیغو فی فیفو قافی کو کافی کو لام پیلو میم پیمو نون پینو وو پیو هی پیهو لام پیلو علی پیش او ای پیو ای پیو حمزه پیش او داسې مل کېږي او داسې مل کېږي الف پیش او دواړه صحیح راځي. صحیح ده. ای پیش یو ای پی یو دیتا پټن ویل کېږي پیش او دا چې کله په الف باندې راشي نو دې ته ویل کېږي الف پی او ای الف پیش او. او که چېرته دې باندې زبر راشي نو بیا ورته ویل کېږي بیا څنګه ویل کېږي الف زر ا. او که چېرته لاندې راشي دلته نو بیا څنګه ویل کېږي الف زر ای. زبر زیر او پیش دا درې واړه ویل شو. ها اوس راځو هغه درې واړه چې کوم دي هغه دلته موجود دي چې ما قبل مخکې کوم سبق تیر شو یعنی زبر تیر شو. دا کرخه چې کومه دي ته زبر ویل کېږي دې ته څه ویل کېږي دې ته زیر ویل کېږي. زیر الف زر ا. زبر څنګه ویل کېږي الف زر ا. او زیر څنګه ویل کېږي الف زر ای. او پیش څنګه ویل کېږي الف پیش او یا الف پی او. دا دواړه ویل کېږي. صحیح ده. نو راځي چې دا لاین چې کوم دی دا به وایو الف زر ا الف زر ای الف پیش او ا ای او. بی زر با بی زر بی بی پیش بو با بی بو. تی زر تا تی زر تی تی پیش تو تا تی تو. سی زر سا سی زر سی سی پیسو سا سی سو. جیم زر جا جیم زر جی جیم پیش جو جا جی جو. هی زر ها هی زر هی هی پیش هو ها هی هو. خی زر خا خی زر خی هی پیش هو ها هی هو. دال زر دا دال زر دی دال پی دو دا دی دو. زال زر زا زال زر زی زال پیش زو زا زی زو. ری زارا ری زری ری پیش رو را ری رو. زی زر زا زی زر زی زی پیش زو زا زی زو. سین زر سا سین زر سی سین پیسو سا سی سو. شین زر شا شین زر شی شین پیسو شا شی شو. سوا زر سوا سوا زر سوی سواد پیسو سوا سوی سو. دوا زر دوا دوا زر دوی دوات پی دو دوا دوی دو. توی زر توا توی زر توی توی پی تو توا توی تو. زوی زر زوا زوی زر زوی زوی پی زو زوا زوی زو. عین زر ع عین زر عی عین پیش عو عاغی غو. غین زر غا غین زر غی غین پی غو غا غی غو. فی زر فا فی زر فی فی پیش کو فا فی فو. قاف زر کا کاف زر کی قافش کو قا قی کو. کاف زر کا کاف زر کی کاپش کو کا کی کو. لام زر لا لام زر لی لام پیلو لا لی لو. میم زر ما میم زر می میم پیش مو ما می مو. نون زر نا نون زر نی نون پیش نو نا نی نو. وو زر وا وو زر وی وو پیش وو وا وی وو. هی زر هام هی زر هی هی پیش هو ها هی هو. لام زر لا لام زر لی لام پیلو لا لی لو. الف زر ا
الف زر ای الف پیش او آ ای او ای زر یا ای زر ی ای پیش یو یا ای یو ای زر یا ای زر ی ای پی یو یا ای یو. ملګرو بیا وسلورم نمبر کلاس ان شاء الله لو اوس دا ویډیو وګدا کیږي بس دومره ډیر دی صحیح ده. او که زموږ چینل د سره چا نه سبسکرایب کړی زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ. ډیره مننه شکریا په لوی عالم سپارم. السلام علیکم.